بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتون کلب خان شیر پاول پر فاونډیشن د خپل وس مطابق د د غریبانو سره بې وسه بې سوکا خلکو سره مدد کوي دا کومه مورکه چې راغلی ده د دې خاون پوډری دي نشې کړی دي دوه بچی په کور کې بیمار پراته دي د وینې کمې دي ورته زه یې پیژنم مې زه یې لیدلې دي د کور او د حالاتو راته پته ده دغه ورسره پیغله بچه مجبوری ډیر عجیبه سیز دی د کیمرې ته چې راځي نو دا د مجبورۍ نه راځي مستۍ نه راځي نو زما به خپلو ګرانو کتونکو ته خواس وي چې الله سره تجارت کوي نو داسې خلکو سره مرستې وکړي نن خو په دې دنیا موږ سره شته خو سبا به موږ نه یو او دا هر څه به پاتې وي نو همدا وخت دی چا هم چې ورکړه کړې د الله پاک ډیره کړې ده زه دغه جلوزو د خورکې یو ډیر زیاته شکریا ادا کوم چې هغې وي زما په ذریعه به یعنی زما په پیسو به خلکو ته اوړه ورکړي اوړه اوړه دومره زیات ضرورت دی پرون موږ چې بوری په سو راغستې وه نن هم 100 روپۍ ګرانه راواغسته یو شپه کې 100 روپۍ ریټ وخته خیران به شي چې داسې باوا باندې خیږي دغه شانتې دا دا بوټان چې کم دي دا ونیسه او داری داری پکې بچی لرا کتل دا ها دا جرسی پکې ماشوم لو کتل او ور سره چې کم دی نو دا کپڑے شوی نوې کپڑے دی او دی پکې ځان لچ کم دی نو شال خو مو کتل دا سده کنه سوې پدې مو کار از غریبین د ډېر زیاته او بے وس یو غاله راتو کیته کې نه ستې چې راشي دی یو ټیم امی د بل نی دی سو بچی دی 500 دوه پکې بیمار دی او دا درې عموم اسکول ته ځي د یوې خبرې درک نه لګي چې را ځي عموم په جړه رانوځي چې راشي عموم په جړه وي صحیح چې موږ وخورو اوس اکثر څه ورته نه ځان سره سوړي روړي نه نه د وړو روړو نه چې کور کې مې ورته مېلو شي دا ډېر ده بیکونه یې نشته داسې کله کپڑے ګوتې والا جوړه کړم او کله غم نه ویش لې د بیک راته ډېر ضرورت دی تو سویم کی سبق ہوئے سیکس کی سیکس کی سرکاری سکول کی آ جن سنگ ہے روان دے پور بس سرا کرن یو وہ سو پور کی ہاں نا سکول تے چیزیں جان سر پیسے اڑی نا ولی نہیں نا نہیں وڑو نا ملنا کنا دوڑو ضرورت ڈیر زیاد پدی خوب بس گزارو شی کر آ ولی کتون کولم غواړي چې ډیر سوور کو د هر سړی د خپل وسه پورې پړ دی خو چوړ بیا هم په کور کې وي نه زه خو سم نه وي خو پیازو سره مخري بل سره سره مخري غنار خو په دغه شي غن کله چکنی کو کله سو کو کله سو چوړي نه ډیر شي دا ولو دا شتوم نه کله لګي پیسې ولې کله کیلو ورو کله دوا بورم لا نه درو ډیر وخت شي سومره مده بشي چې بوجه به کور ته نیولې ډیر وخت شي ډیر بس بوجه ایم نه دوړي چې دا ګران شي وی نو کله دړې او کله د وسر او کله کېلو او کله چې بچی سکول ته ځینو صدا نه غواړي اول نه غواړي خو چې الله ته تو ګور نو بس غلی لار شي اوس ته ځان لړ تاسو سو قتل بس دا کپړې او بوټان وړه صحیح دې به کې شاله مو شو ته سوې به چې کور کې دی وخت کې کم کم ضرورت نه دي بس سم نو درس ضرورت ته درس ضرورت ته کتون کو د دوی د خلینې ته زکه د کو دا یوې هفتې نه ما سره په رابطه کې دي چې کور کې سم نشته دا یوه هفته په دوی څنګه تېره شوي موږ هم دفتر ته لږ کم راځو بهر کار زیات وي نو چې راشو نو بس چا لم دغه ورکړي نو ورته وي دلته کې راشه خو ضرور ورسره مدد وکړې ضرور ورسره مرسته وکړې ما د دوی مخکې هم ویډیو کړې وه او خلکو بیا داسې کالونه کول چې دوی هغه موبایل هم بند کړه بلاک یې کړه تنګول یې کول یاره وي بس نو تیریم پی غسیم بند که نو خو تاسو سو کم دا سکوه نو بلکل دا کمره دوڑان دی نم دا غشانتی بی ورکو ستا سمداد بورترسی 15 بچی دی خواهن دی پودری دی نشه که یوز پسه و سرکه نو اتا دی نشو نه نشو منی کولی آقا پخوان را دا غشم روز تا بیا نمانی که دی نمانی که دی دیر کوشش میکو نمانی که دی سخت اوس پتا تیری یی کنه او ما په نه دی راړو نه مخ کنه په خوانه راولې دی له موږ ته پتا نه تا ته پتا نه
نو د دې زنانه جون ډیر سخت دی، تر دې پورې چې دا ماشوم بیمار وا او دا مې ډاکټر لا مولا بوت لا په ډاکټر جمشاد صاحب ته مې وی دی علاج او الحمدلله ټیک ټاک تا. نو الف خان شیرپو ویل پر فاونډیشن دغه کار دی، خدای پاک ته ډیر ساخلی خو چې ستاسو کومک هم رستې مې سره دا امدادونه چې کوي دا سیاست نه بالاتر دا سو کوي دا سیاسي د لیډران نه دي، دا په قبرونو کې نه سملی او نم د دې عذابونو نه دوی بچ کولی شي. سیاست اوټ دا در چا خپل کار دی، چونکه زما فرق دار چې زه صحافی یم، نو چې کله زه صحافت کوم نو صحافت کې چې کوم دی زه بیا سیاست چیړم لیډران چیړم خبرې کوم، خو چې کله دا خبره راشي نو دې کې هرې پارټۍ والا چې کوم دی نو په دې کې کومه کو دا خورکې زه څه پیژنم. نن د دې خور د وجه چې کوم دی دې ته دوړو دا بورۍ ملاویږي او په ډېره موده پس په چې کوم دی دا یو وړو بورۍ چې کومه ده نو کور ته یوسي په سیرونو باندې دوړي. نو الله دې ولا جر ورکي. بلې خور ته وایم چې مدرسې هغه پی پیس چې کوم دی ماشوم ده هم را سره واستوي، هغې خور چې کوم دی نو هغه ورځ چې یو کس ماشوم خرڅو د هغې دپاره سودا له پیسې را لېږلې وي، نو الله پاک دې هغه قدرمند کی او الله دې ولی عزت ورکي چې داسې تور سرو خیال ساتي. ډېر مننه.